درمنو پبو بازار نا تاسو یو تیز هواګانې شروع دي او ورسره باران چڼه پړه شروع شو او موسم ډېر مزیدار شو او الله دې کړي چې د خیر باران وشي ځکه ګرمي ډېره تیزه وه او موسم هم بالکل تپش دونه زیات وشي ګرځېدې پکې څوک نه شو نو ورسره نری نری څاڅکې هم شروع شو او هواګانې ډېرې تیزې دي او ورېځې هم په اسمان باندې بالکل داسې دي چې ګڼې ورېځې دا هوا دا شور دا سورې بالکل کوشش کو چې باران باران نری نری احساس کې شروع دی الله د خیر باران دی شي در رحمت نو نری نری احساس کې تقریبا شروع دی هوا پکې ډېر مزدار ده بس لګي او ګرمایش چې دی نو هغه یې ختم دی موسمیات ورېځ که تاسو ته وښایي نو ورېځ هواګانې تقریبا روانې کړي دي او وړي پیشار سیټ ته روانې دي موسم صورت حال دا دی چې موسم خوش ولې ورځ نیمه ډېره تیزه ګرمي خو الله خپل رحم وکړي او باران ماران ورځ نه د هوا مواره ولې نه ګرمایش ختم شي نن یکم اګست بالکل خوشګوار هواګانې شروع نو ګورو چېرې باران زیاتېږي که نه بس هغه نری نری خو شروع دي وخلګي نو لا بال ګو بار ګرځي ها خبر شه واه واه نه کوم ورسره نه ته نه څه نو کو مصر کې نه څه دره ها دې سر کې دل تدي دې نه لرا زه به باران شروع دی بار ها ټکا ټکا شروع دی صدا سي باران شروع دی به تقریبا د ذاتی ګرو روتي شو دا دی او چې شی بو شي چې دا موسم بسر یک شي کم مینوال چې موږ سره دي او په لاین باندې راځي نو انشاءالله جواب به مرګو پاکستان نه مسافرونو لته سلامونه چې کوم مسافرونه موږ سره دي او هغوی ته پاکستان د پبو بازار صورت حال معلوموي او باران صورت حال نه راځي باران شروع شو ورکړي موږ د ملګرو د کمنټس انتظار کوو چې څوک راځي موږ سره جواب به مرګو ولا هواګانې تاسو ته څنګه وایي څنګه دي د هواګانې لږې لږ آي تیزې هواګانې سیسټم مکمل مکمل اېښېدو والا دی ګرمایش ختم وعلیکم السلام چې کوم ملګري موږ سره دي ملګري خو ډېر موږ سره په لاین باندې دي خو کمنټس انتظار کوو دغه دې موږ ته راو زهیب حسن دے ککم آزو ہے بھاسنا آمو سرا وہے بھاسن ساری پرن پورنا لگا سکرین مان رنا کم دا گروپ چتیز یہ گولا سو ہے بھاسن نائس زهیب حسن موسی راو پالین باندې شو باران انشاءالله چې نری نری شروع شو د هغه ښایي چې ځمکې لوندکه تقریبا عمره
کتن کو مونگ تا سره موسم سره د حال مو پبونه تا سره هورو د مونس ټایم کې دواله دې مستو ما سپهینی او بجه جما کې دواله دا او باران تقریبا دا دې بس تی شو تقریبا ولو اندې وسړې او سنا پورې چې تا سره د موسم سره د حال رې چې دی یها یها واغان دې شکل موسم دې یا کوم اگست دې او موسم پکې الله دا سکو لکه بالکل دا اکتوبر او نومبر چې څنګه موسم الله دې نور ته خیر رحمت بارانو کې چې پکې خیر او مسلمانانو ته پکې خیر. السلام مشتاق خان.